یو ځل بیا د خوشحالۍ خبر په پیښور کې شو کیدونکې دا خو دغه شو به کله وي او په دې کې کاسټ کم کم دی بیک کاسټ پکې کم کم دی نو دغه پوره اپډیټ په نظر نن په دې ویډیو کې شریکوم هغه ګرانو کتونکو ته هم ته زمونږ درخواست دی چې ویډیو سکپ کوئ مو ویډیو پوره وګورئ چې تاسو په ویډیو باندې پوه شئ نو ستاسو وخت نه خرابوم راځو خپل ټاپک ته السلام علیکم ګرانو کتونکو امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په مزو کې وئ ګرانو کتونکو نن چې زموږ کم ټاپک دی هغه د شو په حواله دی ګرانو کتونکو په پیښور کې یو ځل بیا شو کیدونکې ده دغه شو نوم دی پښتانه ښکلي دي میوزیکل سټیج شو پښتانه ښکلي دي ګرانو کتونکو دغه شو چې دا دا په آینه سینما خیبر بازار کې وي ګرانو کتونکو دغه شو چې دا دا به درې ورځې وي جمعه هفته اتوار په لسم تاریخ په یولسم تاریخ او په دولسم تاریخ په دې نیکسټ منت کې جون په میاشت کې ګرانو کتونکو دغه به درې ورځې شو وي او په دې کې به روزانه دو شوګانې وي روزانه په دې کې دو شوګانې وي د شاهین نور پروډکشن د طرفه ایان خان پیش کوي او د دې پروډوسر چې دی شاهین نور صاحب دی ګرانو کتونکو د دې پکاست کومه خبر وکړو نو په دې کې ډېر بهترین کاست دی د پښتو فلمونو سوپر سټار جهانگیر خان جهانگیر خان ډېر وخت پس راځي او په پیښور کې شو کوي په آینه سینما خیبر بازار کې ګرانو کتونکو جهانگیر خان ډېر وخت پس راځي او ورسره بیا نادیا ګل هم ډېر وخت پس راځي د جهانگیر خان سره ګرانو کتونکو جهانگیر خان او نادیا ګل دا به دواړه په دې شو کې یو ځای کېږي ډېر وخت پس دا به تاسو مخکې کتلي وي په ډرامو کې جهانگیر خان او نادیا ګل ډېر ښکلې ښکلې ډرامې سازي کړې دي خو ډېر وخت پس را یو ځای کېږي او په دې شو کې وي ګرانو کتونکو بل وزر په فیمیل کې یو بیک کاسټ دی د پنجاب یو بهترین آرټسټ یو بهترین سټیج ډانسر چې د هغې نوم دی مسکان بیگ ګرانو کتونکو مسکان بیگ یو بهترین ډانسر ده ډېر زبردست ډانسر ده ګرانو کتونکو دغه بیک کاسټ دی چې په غدې کې جهانگیر خان نادیا ګل او مسکان بیگ نو دغه شو به وي په آینه سینما کې د خیبر بازار کې ګرانو کتونکو روزانه به دو شوګانې وي او دا شو چې دا به درې ورځې وي جمعه هفته اتوار لسم یولسم دولسم په دغه درې تاریخو باندې به دغه درې دغه شوګانې وي روزانه دو شوګانې دغه شو نوم دی ګرانو کتونکو دغه اپډیټ وکړه ویډیو خوښوي نو ویډیو خامخا لایک کړئ زموږ یوټیوب چینل پښتو میډیا سره لازمه سبسکرایب کړئ ډیره مننه والسلام.